د هادي ټي وي قدرمنو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. شمر کلي ته راورسېدو. دلته د ضلع اورګزی یو کلی دی، شاماري نوم دی. دغې حجرې ته لاړو. دلته حجرې کې ډېر ملګري راټول شوي دي. نه غواړو چې د حجرې کې ټولو سره خو خبرې نه شو کولی، ډېر درانه درانه ملګري دي قدرمن. د یو ملګري نه به د حجرې په هکله خبرې اترې وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې تاسو؟ ښه، شکر دی ښه. خپل ځان معرفي راته وکړه، بیا انشاءالله د حجرې په هکله راته خبرې وکړه. زما نوم افتاب علي دی، زه د کلي اوسېدونکی یم او زه سکول کې ټیچر یم او دا زموږ حجره دی. زموږ ټول تقریبا 80 کورونه یو، د ټولو یوه مشترک همدا یوه حجره دی. سبحان الله. دې کې موږ ټول راجمع کېږو، غم خدای هم دغه ځای کې کوو او که غم وشیان ټول په یو ځای دغه ځای کې کوو او نور که چې مېلمانه راشي هم دلته دغه ځای کې ټول ورته راووځو. ټیک شو. یعنې حجرې ته ټول کسان په یو ځای ډوډۍ راوباسي که نه، د هر چا خپل مېلمه وي؟ نه چې علما دلته راشي نو ټول کلي د یو مېلمه وي. سبحان الله. دا د پښتنو هغه زوړ رواج دی که نه، چې کله مېلمه راشي نو هغه بیا د ټول کلي مېلمه وي. دغسې دی. اورېدلي مو چې پښتانه ډېر مشهور دي په مهمان نوازۍ کې، مېلمستیا کې. نه دلته هغه شیز اوس هم برقرار دی؟ نو دا چې داسې حساب وي چې کله مېلمه راشي دلته داسې ډېر تکلفات نه کېږي. کور کې چا څه پخلی وي، د ډېر داسې غربت هم دلته ډېر زیات دی. بس ټول په جمع راوباسي او جمع دلته روټۍ خوري مېلمه سره. سبحان الله. د دې حجرې کې د کېناستو صرف لکه نن سبا خو مونږ ګورو که نه په شهرونو کې موبایل دي، چې څوک بیټک کې کینی هم بس خپل هر یو کس خپل موبایل کې لګیا وي. دلته څه سیسټم دی ستاسو د حجرې؟ دلته هم څوک موبایل استعمالوي که نه د مشرانو خبرې اوري؟ دلته خو شکر دی د نیټ کار دلته نه کوي او د سیګنل هم پوره داسې کار نه کوي. دلته خو سیسټم داسې دی چې حجرې ته څوک راشي، ماشومان وي یا نور ځوانان وي، مشران پکې خبرې کوي او نور یې ښه توجه سره اوري. او د دې حجرې نور څه ګټه شته؟ یعنې ستاسو په نظر کې حجره ولې په کار د پښتنو کې د حجرې هغه رواج پاتې شي؟ یعنې څه ګټې لري؟ تعلیمي ګټې لري، تربیتي ګټې لري، ټولنیزې ګټې لري، اجتماعي څه ګټې شته که نه؟ نو د حجرې ډېرې ګټې دي که نه. موږ باندې داسې راغلي دي چې تقریبا 100-200 مېلمانه راغلي دي او چې یوه حجره وي نو کلي ته څه دا مشکله خبره نه دی که نه. یو ځل موږ تقریبا 300 مېلمانه راغلي وو که نه، نو د ټول کلي مشترکه روټۍ راوخوړه نو څه مسله نه وه که نه. که دا چېرې بیټک وی نو چې د 10 مېلمانه ورشي نو ورته مشکلات جوړېږي. نو د حجرې خو ډېرې زیاتې ګټې دي. دې نه علاوه مشترکه د زموږ یوه لایبرري هم جوړه کړې وه مخکې. دې نه علاوه مشترکه چې د خلک راوځي ټول مشران دي خامخا څه سوچ کوي، څه یوې ښې خبرې باندې یوه فیصله کوي. نو څومره کارونه وي نو دا مو اجتماعي طور باندې کوو. بېشکه. ستاسو د خبرو مطلب دا دی چې د کشران هم دلته حاضر وي او کشران مشرانو ته ګوري، د هغې نه ښه عادتونه زده کوي؟ بلکل همداسې دی. څه مشران خبرې کوي، د چا څه هم ضرورت وي ورته د کشران ناست وي هغو ته اواز وکړي او منډه کړي، خبرو باندې عمل کوي. بېشکه. یعنې پریکټیکل ښه اخلاق یې زده کوي. او تاسو د لایبررۍ ذکر وکړه، نه لایبرري هم دلته حجرې سره خوا کې جوړه کړې ده؟ د مسجد کې جوړه کړې وه. یعنې تاسو د حجرې سره د خوا کې مسجد هم دی، جومات هم دی، نو د لایبررۍ خو هم ډېرې ګټې دي که نه؟ نو شکر الحمدلله د مو کلي و تعلیم پرسنټیج ښه دی د نورو کلي نسبت. دې وجې نه زموږ حجره آباده دی. دلته څومره کلي دي د ټولو کلي نسبت سره د مو حجره ډېره آباده دی. سبحان الله. ډېره ښه خبره ده چې اوس هم پښتنو کې داسې ځایونه شته چې هغه د حجرې هغه قدر کوي او حجرې کې ناسته پاسته کوي، کشران د مشرانو نه خبرې زده کوي او حجرې آبادې ساتلې دي. پښتنو ته په کار دي چې هماغې زوړ روش او زړې طریقې سره د حجرو خیال وساتي، حجرې بیا را ژوندۍ کړي. لکه څنګه چې زمونږ د قدرمن ملګري وفرمایل چې د حجرې ډېرې ګټې دي. تاسو پکې کتابتون جوړولی شئ، کتابخانه پکې جوړولی شئ. د هغې نه علاوه مشران کینی یو تاریخي کیسه بیان کی، مشران کشران د خپلو مشرانو نه خبر کی چې هغوی به څنګه رسم و رواج کو، د کلي کور فیصلې په حجرې کې کیدی شي او ډېرې زیاتې ګټې لري. خو له بده مرغه زموږ ځوانان په موبایلو باندې اخته دي. د موبایلو څه تاوانونه دي؟
موبایل او ټول نه غټ نقصان تعلیم ته ورکوي. ښه جي ټیک شو وړ کې څنګه موبایل وي نو به بیا تعلیم ته سوچ نه ټول ورځ ورکې گیمونه کوي ټول ورځ ورکې فلمونه کوي مختلف موبایل ډېر بد اثرات دي. بېشکه موږ خپل لیدلې چې کوم وړ کې سم موبایل نه وي نو د نور وړ کې لږ زیات قابل دي. بېشکه یعنی موبایل د انسان د پرمختګ او ترقۍ مخه نیسي. که موږ وګورو د دې مثال داسې دی لکه یو انسان ته چې اس ورکړي او د اس ورلي ور باندې زده نه کړي چې د اس ورلي نه وي زده او په اس سور شي خو خامخا به یې غورځوي. بلکل حتی اس خو پرېږده خرم داسې دی که داسې دی خر به خامخا لګت درکوي لګت په درکوي چې چل دې نه وي زده نه. موبایل د دې نه خطرناک دی. د موبایل د استعمال طریقه ماشوم ته د لسم نه بعد چې کله هغه په ښه بد پوه شي نه اله پکار ده داسې هر وخت بې د دغه نه بې د دې نه چې د موبایل طریقه ورته وښایي او هغه له لاس کې موبایل ورکړي نه هغه بیا تاوان جوړوي. ډېره مننه مو کوم ستاسو قیمتي وخت مو واغېسته. د مو خلک ښځې ټي وي ډېر شوق سره کسي د یو اسلامي ټي وي دی دې کې داسې څه نشته نن سبا خو یو ټي وي ته خپل کور والا سره نشي لیدی چې یو غیرتمند انسان وي نو هغه ته یو ټي وي نشي ته خپل کور کې نشي لیدی صرف د هادي ټي وي دی چې ته ښه شوق سره لیدی شي بلکې فخر محسوس یې چې ته دې ته ناست وي. تاسو مو ډېره شکریا ده کوم د پهله ځل دی چې یو ټي وي چینل والا کسان داسې اسمانده علاقې ته راغلو داسې غرونه علاقې ته څه ولې ډېر مشکلات دي روډ هم دلته نشته دلته به پیدل رسي. تاسو ډېره شکریا مو ده کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت داسې په اسمانده علاقې ته وښودل. ډېره مننه. موږ ستاسو شکریا ادا کوو چې تاسو موږ له وخت راکړه او موږ له هم دومره عزت راکړه زموږ هم دومره درناوی وکړو. الله دې ستاسو مالونو کې الله دې ستاسو فصلونو کې برکت واچي. الله دې په تاسو باندې رحمت بارانونه وراولي کړي. تاسو ویل چې یاره زموږ د ځمکې په بارانونو باندې آبادې دي که نه او دلته چې څومره مشران ناست دي ستاسو ډېره مننه کوم. که خوښه مې په دې حجرې کې نور مشران ناست دي هغوی سره به هم خبرې وکړو. تاسو څه نوم دی؟ نامه هم څه دی؟ کامل حسین. کامل حسین. او د دې حجرې په باره کې د دې کلي په باره کې د دې کلي د مشکلاتو په باره کې موږ ته څه ویل غواړئ؟ نو دی کلی په باره کې د حجرې په باره کې شکر الحمدلله د مو حجرات کوم باره کې ټول ورګزو قوم کې آباد داره. نو دی باندې ماته تقریبا د اتیا کورونه وی سل کورونه یا کامان ګردن دغه باندې وی لکه ماته مو مرګري د طویل څه ولمانه نو 300 کسان ولمانه ماته مو باندې راغلو خو مو ور باندې پویم نشو پوښوي اتفاق برکت دوه ماته ټیکاله ماته نور په حق ټیکاله خو ماته څه ولمانه مو مزخخي ذات ماته لوړ واپس او نور څه کوم ته تاسو ډیره شکریا وی اول څه مو سره روشتا او نه دغدي چې بل مسایل شته یا بدرې مړی خو متخه د تیروګم وشو دغه ولا کې سونه دروشي کام د باچی ولا زدي جنې مو مته روډ ته وباسو نو مبرد شیرته یعنی دا دغه نشته روډ نشته ځکه نشته د روډ د واجی سہولیات نشته زمون لپاسه دغه لګیدلې څه تصویران دا د شهیدانو تصویران د دې کلی وطن کسان دي دا مته مود دا د مود بس یو د کاملا کاسته به خبر جماعت باندې شهیدان شوی او نور مته څنګه بوله کسان دي خو څه د وکړي سره بل کړي او یو پاس اور کړه ما بچره خو غا په وزیرستان کې شهید شوی. بس الله تاسو ته اجر درکړي او په دې باندې ویاړو فخر کوو چې تاسو سره ناس یو چې د یو شهید پلار یې. د هادي ټي وي په باره کې څه ویل غواړئ زمونږ کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړئ؟ هادي ټي وي نه مته مو ډیره شکریا مته هادي ټي وي به مو ډیر مته څه خوشحال یو او مو دغه هادي ټي وي اورونو نو نور خو مونږ نشو اورېدې نیلی دې شو کنه بیا ولې دغه خبره وقته حساب چې ویام نو مته څنګه لیدل مو د پاجهز نری یعنی دوره پورې مته څه بیزتی دي ښه پروګرامونه نه دي کورنۍ سره نه شي نری سیوا د هادي ناته کا نور پروګرامونه خنري نسه هادي ټي وي ته څه ویل غواړي چې مونږ نور څنګه ښه کولی شو دا پروګرامونه څه پکې وکړو چې دا نور ښه شي؟ نو بس هادي ټي وي خو څه کوندې کا نو په خپل ځاني باندې خو مطلب څه څوره مو سال مو د حالبیت او ذکر وی ور باندې نو اور مو ته څه خوشحال تاسو مطلب دا چې د اهل بیت او ذکر پکې نور زیات کو
ډیره ډیره مهرباني، ډیره ښې خبرې مو کړې. ملګرو کې که بل څوک خبرې کول غواړي؟ سراج علي نماري شمار اوسېدونکی صابري زلګینه ټول کلي ورکې بیان خیر ده. شپې بجې وځم 7:30 بجې غزر اوسم بیا زه ورغلم نو پاس غاره کور ته لکه موږ د پلمه سالاري روډ نشته، د غټ مشکلات دي. یعنی ستاسو مطلب دا چې ته پیدل بوزي راولې؟ ما خو که تاسو ډرایور یې ګاډي کې بوزي؟ پیدل بوزم، بس درې لونه بچی فلری نورې بس کلی لرسګي بس تیر سه. دا خو ډیره سخته ډیوټي نه ده ماشومانو په شان تم خلک مو د ډیوټي سخته لري او څوک زنه کومه بیزتی لري کې پوهیږي نه. بالکل د ماشومانو تربیت او تعلیم د لپاره چې انسان څومره خرچو کی څومره تکلیفو کی د دې اجر خدای ورکوي. الله تعالی فرمایي چې د خپل کورنۍ د لپاره تکلیف کول هغه د سیده لکه عبادت کوي. یاري کې وبري بارون مشي بس بیا وټ کې باندې وي نشي را پوری کیږي. یعنی سیلاب میلاب چې راشي روز بیا باندې وي هلته نوستو غټ مشکلات دي متو. یعنی غسکول ته نه بیا خطا شي، بیا خطا شي نه یو نیمه د باندې شي هغه مخ د باندې شي بیا شپې رزو. او دا خو ډېر لوی تکلیفات دي. لکه ستاسو نه مخکې چې کم مشر کامل حسین هغه فرمایل چې ځنې داسې کیسونه راشي چې کسان دې مړه شي دلته. لیډیوري کیس نه مړي دلته ګا بارون شي بیا سیلاب راغلی ګوډی نشي پوری کیږي ګا. ډېر مشکلات دي مته روډ او دې پلکا. مونږ به ان شاء الله کوشش کوو زمون خو نور واس کنه رسیږي نه، دا واس مرسیږي چې د دې هادي ټي په ذریعه ستاسو د आवाज هغه کسانو ته ورسو چې دا کارونه په لاس کې دي او ان شاء الله چې تاسو مرسته وکړي. بس موږ ته ډیر ضرورت دی روډ، نور څه ضرورت نشته. مهرباني. زمون د بل مشر هم دلته تشریف فرما دي، ناراضي چې دي سره هم د دې اجرې په باره کې د کلی کور په باره کې خبرې وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نامه څه دی؟ ابن علي. ستاسو نامه ابن علي دی او د دې شامار اوسیدونکی؟ جی شامار اوسیدونکی. کار روزګار مو څه دی دلته؟ دې کې همود زمیندارا کوم لال می وطن دی او نور تاسو د هادي ټي وي شوق سره موږ ګورو. جی. او شابه دیو چې نه لغو د مصیبت چې د بجلی ولا کا خو بیا موږ ورته سلرو ملرو سیستم کړی دی شوق سره دی کسونه کی کوي او شوق سره دی ګورو. نور دلته زمینداری کې تاسو ته څه تکلیفات دي د بجلی او د لارې نه علاوه؟ بس زمینداری کې موږ فصلونه وکړو که چوبه وي نو بیا د څه ونه شي نقصان کې د پریوزو او که بیا باران وي د خدای طرف نه رحمت وي نو بیا د هوی گزاره د وشي. یعنی د کروندې د اوبو تکلیف هم تاسو ته شته؟ اوبو ډېر تکلیف دی موږ ته او د اوبو ډېر تکلیف دی. سږکال څنګه د موسم امیدوار یې فصلونه به وشي که نه؟ جی خواري خو مو ښې کړي دي، د بیج میج مو کرلی دي او بس انتظار د خدای رحمت ته ترې که باران خدای وکړي وبه شي که باران نه ونه شو بیا به هېڅ هم نه کېږي. غنم منم مو شوي دي؟ غنم شکر الحمدلله شوي دي. ته چا څه خواري کړي یې څه غنم یې شوي دي. او جوار؟ او جوار خو اوس کرلی دي. اوس کرلی دي. جوارو موسم لږ وروسته دی که نه؟ زه په خپله نه پوهېږم په زمیندارۍ چې جوار مخکې کېږي که غنم مخکې کېږي. د شولو څه حالت د شولې خو په دې علاقې کې نه کېږي، اوبه کمې دي که نه؟ چې شولې د الله راټخلو کې کېږي موږ سره دی نشته دي. کوم چې د خوړ په غاړه دي که نه؟ کوم خوړ په غاړه توی سره دي دا شولې. تاسو خو مشران یې د دې کلي، د دې حجرې په باره کې څه وایي؟ د دې حجرې کې راټولېدو څه پیدا شته که نه؟ او کومې طریقې سره د ماشومان زموږ نه زده کړې کوي شي، تعلیم حاصلوي شي، زموږ نه ښه اخلاق زده کوي شي؟ نو شاده حجره کې د مو مشرانو طرف نه مو د مجلس ته حجره دی دې کې مو ټول را جمع شو مزدګاره ته ار یو د حالات نه معلوم شو خې بعد نه یره دی باندې د بیماری دی یا سدي یا سری نو ټول یو بل سره بیا هندات کوم کا او غنه علاوه د مور کیو بس د شکل کې د کټاکی کی تربیت اخلي چې مشران خې خبرې ورته کوي او کی هو ورته نستوي نو شو ورکی دې سره خوي کنه بار ګرځي دونه بچوي. بشکه قدرمنو کتونکو تاسو خیال وکړئ دې خبرې ته چې دی یو ډېره غټه پیدا او خیال ده حجرې او هغه غټه پیدا دا ده چې کله حجرې کې سړی راټول شي د یو بل د غم او درد او بیماری او رنځورۍ د دې نه خبر شي چې چا باندې څه تکلیف دی، یو بل خبر شي چې کله خبر شي نو بیا د یو بل امداد هم کولی شي. نه دا ډېره غټه پیدا ده. قدرمنه تاسو د هادي ټي وي کتونکي یې، هادي ټي وي ته څه پیغام ورکول غواړي؟ د هادي ټي وي مشرانو ته څه ویل غواړي چې دا پروګرامونه نور ښه شي؟ نو
نو هادي ټي وي ته مو بس دا یو څه کوم پروګرامونه دي ډېر مو به اختر خوښ دي خاص کر کې سید علي هغه څه کوم څه دغه کې نو مو ډېر پسند دی شرعي حکمونو والا بس مو ته ډېر علم غسر حاصلېږي څنګه مو ګورو که ډېرو خبرونه مو تر معلومات حاصل شي څنګه مو نو خبر هغه د مو خبر کی کا او ډېر مو هادي ټي وي شوق سره ګورو نور څه پروګرامونه داسې مونږ کولی شو چې ستاسو په وینا هغه پروګرامونه ورزیات کړو چې دا خبره ده لکه هادي ټي وي والا په کار داري څه دا ماشومانو د په کوم سیستم نورم په کار دي چې بهتر کی خاص کر کې دا کفن والا دی باندې ته د موته خینو موته پته ولا کیږي ماشومان کوری نو دینه بیا ټولو ته غاز دکنه غشه معلوم شي کنه قدرمنو کتونکو د ټیم سره یو بل ملګری هم ناشته دغه خبرې هم اورو ستاسو نوم څه دی سویر حسین نوم دی ما زه د دې شمار اوسیدونکی دلته پتګو د مال کاروبار کوو غاڼه د وطن کې دا ټندون شو وڅکی شو واش او وزیر پسونه شو غاڼه او دا ډېر خرو وطن دی خو بس تکلیف ورته مو ته د روډ موډ شتانه غاڼه د دواجه لغونه مو ته بس مشکلات دي څه دا روډ موډ وشي غاڼه پوخ بیا د مولا مشکلات حل کیږي کنه بیا به ډېر تکلیفاتونه بچو بېشکه د مال ساتنې کې څه مشکلات جوړېدي شي د روډ نشتون وجې نه یا د امکاناتو نشتون وجې نه مال ته هم څه تکلیفات شته مال ته خو به زه تکلیفات دي څه اوبو لکه مسله دی که نه اوبو مسله دی او غنه سوا څه روډ وي نو روډ خو بیا مسله نه وي دغه خبره بیمار شي که نه بیمار شي نور لکه آنا جانا ګاډي ایدل ریدل پوهېږي دې سره بس مثال د دې علاقې دغه کېږي که نه مشهورتیا کېږي چې یاره دې علاقې کې مال شته دی خلک شته دي د علاقې کې مال خرڅېږي که نه او دغه دي د خلکو ورکې شته نه اختر را روان دي سهیل صاحب تاسو څه مال اختر له خرڅ کړی دی یعنې ساتلی هم دی خرڅوی که نه خرڅوی مو څه خرڅ کړی دی څه مې ځان ته خپل ځان ته ساتلی دی لکه خپل اختر ته که نه او څه مې خرڅ کړی دی او څه به دې نه بعد خرڅېږي لکه دلته سوداګر رسي که نه پورې ځای هغه دغه کوي که نه تپوس مپوس کوي یاره خرڅوه مونږ کلي نه ډېر مال ووځي هر کال اختر ته سبحان الله دا خو ښه خبره دا هم یو ذریعه معاش دی که نه د آمدن یو ذریعه ده نو دې کال خلکو ګیله دا کوله میلې کې چې یاره مال ګران دی په دې باره کې څه وی نو بس مال خو خو د دې باره کې زه دا وایم چې لکه دا غریب عوام دی که نه دا هم ټوله ورځ دلته لګیا وي خپل همت کوي په خپل همت باندې دا شی کوي که نه او که نه ګران شوي دي بس دې د وجې د مال هم ګران شو که نه او بس دې د وجې بس لکه دغه شو که نه ستاسو دا ذریعه معاش دی که نه مو دا ذریعه معاش دی چې بس دې سره مو کار چلوو که نه بل څه دغه ذریعه مو سره نشته دی او نور غنه سوا د هادي ټي وي کوم نه دی دا ډېر ښه روټیشن دی دې خو مو ډېره شکریا ادا کوم ستاسو ډېره مننه کوم ډېره مهرباني چې وخت هم راکړه او الله دې ستاسو قدر وکړي چې زمونږ هم دومره قدر وکړو لکه مونږ نن ولیدل په دې حجرې کې چې څومره ملګري ناست دي د ټولو مننه کوم چې مونږ ته خپل وخت راکړه او دلته حاضر شو او مونږ راغلي او تاسو زمونږ ډېر قدر وکړو هغه شان چې لکه زمونږ ملګري وویل په یو ځای راغلی او په یو ځای ډوډۍ وخوړه او چې څه تیار هغه د یار خبره وه خو بیا هم پکې ځینو ملګرو تکلیفات کړي نه مننه مو کوم الله مو قدرمند لره او الله ستاسو د کلي باندې رحمتونه برکتونه نازل کړي او فصلونو او مالونو کې د الله برکت درکړي ډېره مننه ټولو ملګرو